बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला यजूज़ु फ़िल उज़हिय्यति मिनल ग़नमि इल्ला मा अकमल सनतन कामिलतन फ़दख़ल फ़िस सनति स्सानियति। दिन मख़के द क़ुरबानी दपारा द सावरो ज़िक्रो چې هغه ډنګر چې کوم په کورونو کې ساتل کېږي، ګډې بیزي غواګانې میخې اوښان مذکر دي که مؤنث دي د دې قرباني جایز ده، خو وحشي جانور چې دی ځنګلي د هغه قرباني جایز نه ده. دا مسله ذکر شوله. اوس د قربانۍ دپاره د څاروي د عمر ذکر دی چې د څومره عمر څاروي قرباني جایز ده او د څومره عمر څاروي قرباني جایز نه ده. نو دا د عمر په اعتبار سره درې قسمه څاروي دي: یو ګډې بیزې، دویم غواګانې میخې، دریم اوښان، که مذکر وي او که مؤنث وي. نو د ګډو بیزو دپاره عمر چې دی 1 کال شرط دی. ولا يجوز في الأضحية من الغنم، نه ده جایز قرباني د ګډو بیزو الا ما اکمل سنة کاملة، مگر هغه چې مکمل شوی وي 1 کال، ودخل فی السنة الثانیة او داخل شوی وي په 2م کال کې. لکه 1 کال پوره شو، اگر که د 2م کال 1 ورځ هم شوي ده بیا هم قرباني جایز ده. 1 کال پوره کېدل شرط دی. ګډو بیزو دپاره که مذکر وي او که مؤنث. ويجوز في الأضحية ذبح الجزع، او جایز د قرباني د ګډوري ذبح کول د ګډوري من الظأن د ګډو نه اذا اتى عليه اکثر الحول، کله چې راشي په ده باندې د کال اکثره حصه وکانه من السمن، او وي دی د مستوالي نه بحیث په داسې اعتبار سره یرا انه ابن سنة چې دی ښکارېږي د 1 کال. دا د ګډې یا د ګډ سره متعلق مسله ده. ګډوري سره داسې ګډورې چې هغه د کال ښکاري یا د کال په ګډو کې هغه ودرولی شي، نو هغه دومره سربه دی او دومره تکړه دی چې هغو سره برابر دی، د کال ښکاري یا د کال ګډو سره برابر دی، نو چې ده باندې د 6 میاشتو نه زیات وخت تېر شوي وي بیا د ده قرباني هم جایز دی. هغه ګډورې چې د کال اکثره حصه پرې تېره شوي وي، کال یې نه دی پوره شوی خو اکثره حصه یې تېره شوې، د 6 میاشتو نه زیات عمر تېر شوی دی او دی داسې طاقت دغه دی سربه دی مست دی چې دی د کال ښکاري، نو د ده قرباني هم جایز دی. دویم قسم څاروي هغه دي ګډې میخې. ولا يجوز في الأضحية من البقر، نه ده جایز قرباني د ګډو نه ده جایز قرباني د غواګانو والجاموس او د میخو الا ما اکمل سنتين، مگر چې مکمل شوي وي د دې 2 کاله ودخل في السنة الثالثة او داخل شوي وي په 3م کال کې. د غوا او د میخې مذکر مؤنث دپاره شرط 2 کاله پوره کېدل دي د قربانۍ دپاره، چې 2 کاله یې پوره شوي وي او 3م کال کې شامل شوي داخل شوي وي. 2 کاله عمر یې پوره شو، 3م کال کې داخل شو، نو قرباني جایز ده. خو که 2 کاله یې نه دي پوره شوي، 2 کالو نه کم دی، نو قرباني جایز نه ده. ولا يجوز في الأضحية من الإبل، د اوښانو نه قرباني جایز نه ده الا ما اکمل، مگر هغه چې پوره شوي وي 5 سنوات 5 کاله ودخل في السنة السادسة او داخل شوي وي په 6 کالو کې. اوښه ده یا اوښ دی چې عمر یې 5 کاله مکمل شوی دی، 6م کال یې شروع شوی دی، قرباني جایز ده. خو چې 5 کاله عمر یې پوره شوی نه دی نو بیا یې قرباني جایز نه ده، درست نه ده. ګډو بیزو دپاره 1 کال، 2م کال کې داخل شوي وي. د میخو غواګانو دپاره 2 کاله چې 3م کال یې شروع شوي وي، او د اوښانو دپاره که مذکر وي او که مؤنث 15 کاله پوره کېدل شرط دی، 6م کال شروع کېدل دا شرط دی. په دې کې یو مسله بله ده چې بعضې څاروي داسې وي چې د هغې عمر پوره شوی وي خو د هغې چې کوم علامات دي هغه علامات یې نه ښکاره شوي. لکه مثال په طور باندې غوا ده، میخه ده، د دې 2 کاله عمر پوره شوی دی، 3م کال شروع شوی دی خو غاښ یې لا نه دی مات کړی. نو چې غاښ یې نه دی مات کړی او عمر یې پوره شوی دی نو د دې قرباني هم جایز ده. چې عمر یې پوره شوی دی او دا یقیني ده، لکه بعضې خو فراډیان خلک هغه فراډ کوي، دوکه کوي، دوکې دپاره دروغ وي، نو داسې کس باندې به اعتماد نه کوي. چې اعتمادي کس دی او هغه ته د دې عمر معلوم دی چې 2 کاله یې پوره شوی دی او غاښ یې لا نه دی مات کړی، نو د داسې څاروي قرباني هم جایز دی، ځکه چې عمر شرط دی، غاښ ماتول دا شرط نه دی.
چې عمر یې پوره شوی دی او علامت یې نه دی ښکاره شوی او علامت یې نه ښکاره شوی چې د ده عمر پوره شوی دی شرط پوره شوی دی نو بیا قرباني جایز ده قرباني درسته او قرباني پوره شي